بسم الله الرحمن الرحیم. د صلات تسبیح د لمانځه طریقه. نیت به وتړي. نیت به داسې وکړي چې نیت کوم د لمانځه د زړه د خلاص لمونځ کوم 4 رکعاته صلات تسبیح. په دې حاضر وخت مخ مې کوي و طرف ته د بیت الله شریفي الله اکبر. الله اکبر چې ووایه سبحانك اللهم به ووایي. تر سبحانك اللهم ورسته به 15 واره دا کلمه ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. بیا به اعوذ بالله ووایي، بسم الله به ووایي، الحمد لله به ووایي، قل ولا یا بل صورت به ووایي. رکوع ته به نه تللی، لاسونه به پر نامه نیولي، بیا به 10 واره دغه کلمه ووایي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. رکوع ته چې ولاړی د رکوع تسبیح وویل، تر هغه وروسته به بیا 10 واره دغه کلمه. بیا د رکوع چې راپورته سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد هو 10 واره دغه کلمه. بیا په اوله سجده کې تر سبحان رب الاعلى ویلو وروسته 10 واره دغه کلمه. بیا د دوه سجدو تر مابین چې کښېنستی 10 واره دغه کلمه. بیا دومې سجدې ته چې ولاړی 10 واره به بیا دغه کلمه ووایي. راپورته به چې 2 رکعاته سبحان خو نسته، بس اول د واره به 15 واره دغه تسبیح ووایي. بیرته به بسم الله وایي، الحمدلله به وایي، قل ولا به وایي. نو تر رکوع مخکې 10 واره، په رکوع کې 10 واره، د رکوع وروسته سمع الله لمن حمده وروسته 10 واره، اوله سجده کې 10 واره، دوه سجدو په مابین کې 10 واره، او په دومه سجده کې 10 واره. نور هغه پاتې 2 رکعاته به هم داسې وکړي. او دا خبره یاد لرئ، که د چا څخه تسبیح کمی یا زیات شوه، مثلا 15 واره یو ځای ویل کېږي، په اول وار کې د 10 واره وویل، په دا دوم وار کې دی بیا 15 واره کې، یا مثلا 15 واره ویل کېدلې د 20 واره وویل، نو په دا دوم ځای کې دی بیا 15 واره کې. خلاصه دا چې په هر رکعت کې 15 واره دا تسبیح ویل کېږي، چې ټول 300 واره دا تسبیحات کېږي په 4 رکعاتو کې. او دا صلات تسبیح لمونځ چې دی په هر وخت کې کېدای شي، په کوم وخت چې نفل کېدای شي، ورځې شپه. او صلات تسبیح لمونځ چې دی لکه په نور لمانځه کې چې سجده سهو پیښه شوه، په دې کې هم که په چا سجده سهو واجبه شوه، په هغو سجدو کې به بیا دا تسبیح نه وایي. د سجده سهو په سجدو کې به تسبیح نه وایي، هغه به لکه عام لمانځه کې چې سهو وشي 3 واره سبحان رب الاعلى پکښې وایي، دلته به هم داسې. نور دا ډېر فضیلت والا لمونځ دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره ته فرمایي د ورځې وار وکړه، که د ورځ نه په هفته کې وکړه، که هفته کې نه په میاشت کې وکړه، که په میاشت کې نه په کال کې، که نه په ټول عمر کې یو ور خامخا وکړه. او رسول الله صم څو رقمه ګناه یاده کړې چې په دې سره الله عفو کوي. او دا لمونځ چې دی دا هم ضروري نه ده چې 4 رکعاته سړی په یوه نیت باندې وکړي. مثلا وخت کم دی 2 رکعاته دی وکړي، بیا چې بل وخت پیدا کوي بیا دې 2 وکړي، خو 4 رکعاته په یو سلام کول او کې 4 په 2 سلام سره کول. په اخر کې ما عاجز بنده فیض الله حقانی ته د فیض العلوم حقانی مدرسې د دارالفتاء خادم ته دعا کوي، او تر لمانځه وروسته صلات تسبیح تر لمانځه وروسته دعا کې مه هېروئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.